جی بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمنو کتونکو السلام علیکم. زه ستاسو ورور سجاد علي اخندزاده یم. سحر را پاسېدم نو موبایل مې کتو نو زموږ تصویران خلک شیر کوي، وایي چې یاره دا د پی ټی آی ګورنمنټ دا کسان برتي کړلي 25,000 روپۍ په تنها باندې دو کنزل کوي. نو شکر الحمدلله مونږ خو نه اوسه پورې چاته کنزل کړلي، نه داسې تربیت زموږ شوی دی الحمدلله. خبره دا ده چې دا جابونه راوتي د کې پی ګورنمنټ له طرفه د سوشل میډیا انفلوئنسر هغې ته 1300 پوسټونه وو، هغې ته 60,000 کسانو اپلای کړې وه. نو موږ ورته به کوم اپلای وکړه، نو چې کله موږ اپلای وکړه زموږ پروفایل زموږ پیجونه دا هر څه یې واغستو، چې نه شو بیا زموږ انټرویو راله، پای کې موږ واغستلو چې د چا پیج لایک او څوک اکټیو ډېر زیات په سوشل میډیا باندې، نو هغه کسان یې واغسته ځکه چې د هغو ضرورت و. پاتې شوه د کنزلو خبره. ها څه ثبوت هم نشته. تاسو زما اکاونټ چیک کولی شئ، زما یو پیج دی سوشل کې پی کې باندې، هغه هم تاسو ټول سرچ کولی شئ. کنزل خو لا هغه لویه خبره ده، که د بلې پارټۍ پې تاسو دومره خاص څه خلاف پوسټ هم تاسو ثبوت کو، بالکل موږ پړیو ټیک ده. او زما پروفایل هم تاسو چیک کولی شئ سجاد علي اخندزاده، په هغې باندې هم تاسو کتی شئ. موږ نه چاته کنزل کړلي، نه شکر الحمدلله، نه زموږ داسې تربیت شوی دی او نه به داسې وکړو د چند روپو لپاره. خو دا د کې پی ګورنمنټ د انفارمیشن سره هغو مخې ته راوړو چې موږ له دا کسان په کار دي، موږ ورته اپلای وکړه. په 8,000 کسانو کې موږ شوي یو، په میرټ باندې شوي یو. په دې کې د هرې پارټۍ کسان شته، د ان پی پکې شته، د مسلم لیگ پکې شته، د پی ټی آی پکې شته، د جماعت اسلامي پکې شته. د ټولو پارټو کسان په میرټ یې اخیستي دي چې د چا څوک په سوشل میډیا باندې اکټیو وو، نو هغه کم کسان چې دي هغه یې پکې اخیستي دي. هغو کوم قسم پوسټونه ورکوي هغه تاسو هم پرې میډیا باندې کتی شئ. ټول د اویرنس لپاره چې ګورنمنټ څه کار کوي د خلکو لپاره، هغه قسم پوسټونه جوړوي او موږ ته وایي دا مخکې خلکو ته ښایي. یا که خیال کړی پرون یو خبره چلېده چې نگران وزیر اعلی استعفا اخیستې ده، خلکو هسې یو پروپیګنډه جوړه کړې وه. هغوی یو پوسټ جوړ کړو چې یاره په دې کې هېڅ صداقت نشته. کوم سوشل میډیا انفلوئنسر و هغو ته یې ولېږه، هغو ټولو چې دی هغه ویډیو هغه پوسټ چې نه پوسټ کو، خلکو ته د حقیقت پته ولګېده. اوس دا ځینې کسان دا پوسټونه کوي، د دو خلاف په انشاءالله چې موږ عدالت ته ځو او دو به په عدالت کې موږ چیلنج کوو. ثبوت په دو راوړي چې ثبوت ورسره نه وي، انشاءالله ګټه به زموږ وي. نو کم کسان چې دا قسم پوسټونه ورکوي چې یاره دا چند پیسو دپاره د پی ټی آی ګورنمنټ برتي کړلي، نو د پی ټی آی ګورنمنټ خو ختم شوی دی میاشت دوه اوښتې، نو په کار و چې موږ هم ورسره ختم شوی. خو داسې نه، دا بالکل د کې پی انفارمیشن ډپارټمنټ سره دا بالکل رجسټر دغه دی جابونه وو، او دا د یو 1 year دپاره پراجکټ و، تقریبا 2-3 میاشتې پاتې دي. نو داسې هېڅ قسمه خبره نشته. او دا داسې قسمه پوسټونه چې چا هم کړي دي د هغو سکرین شاټ یې ما محفوظ کړي دي، هغه به موږ انشاءالله تعالی ډېر زر په عدالت کې چې نو کیس په پې داخلو، چیلنج کوو به انشاءالله ګټه به زموږ وي. نو بغیر د تحقیق نه برای مهرباني داسې قسمه پوسټونه مه کوئ. د هر انسان چې دی نو په معاشره کې څه نه څه عزت وي، د هر قسمه خلکو چې دی نو خپل عزت وي، خپل فیملي نو هغه بار بار دغه کوي چې دا څه مسله ده. یو دوک انسان ته هسې بلا وجې رسول چې دی نو دا ګناه دی، د دې نه ډډه وکړئ. لومبی تحقیق کوئ، چې تحقیق تاسو وکړو ځان په خبر پوه کړو، بیا چې دی نو شیرینګ کوئ. زموږ په پښتنو کې دا ډېره غټه چې ده نو غټه بدقسمتي زموږ د پښتنو دا ده چې یو ښځو یو پوسټ شیر شي، هغه یې ګوري نه، تحقیق یې نه کوي، بس هغه یې په مخه ورغستی شیر کوي. دا خبره حقیقت کې هغه شان نه وي. نو زه هم تاسو ته وایم چې موږ په سوشل میډیا انفلوئنسر په کې پی ګورنمنټ سره یو، او د یو 1 year دپاره دا پراجکټ و، موږ اپلای وکړه، په 8,000 کسانو کې الحمدلله موږ سلیکټ شو. او داسې څه قسمه خبرې نشته، کنزل منزل څوک نه کوي. دا د بیکورډ خلکو کار دی چې چا تعلیم نه یې کړی، ایجوکیټډ نه، دا یې خلکو کار دی. یقینا دا خپرونه به ستاسو خوښه شوې وي. خپل کوربه سجاد علي اخندزاده له ورکړي اجازت. الله په امان.